بسم الله الرحمن الرحيم ټول نمک ټول مګو تاسو السلام علیکم څنګه تاسو په تر مګو چې نن په خبر کې د پاکستان تحریک انصاف خلک چې کوم دی هغه الګ ګروپ یو الګ پارټي چې کوم دی جوړه کړه هغه چې کوم دی هغه کې بلیس کې چې کوم دی د ماده سمجه چې کوم ما پکچر یې راستري هغه را پکچر کې لګول دي له هغه ځا دې سختي سره چې کوم دی د تردید کوم چې ما هیڅ قسم د تعلق نشته نه هغه پر وړاندې تلیمه نه مو سشته نه زنه نه ایمان خان سره سبا ایمان خان سره او پرنه ایمان خان سره ان شاء الله خیر کوم زه تاسو ته خصوصا تحریک انصاف ټول ورکړم ریکوست کوم ټول ور کرام ته ریکوست کوم چې مړه باندې دا وکي چې دا سې قسمه پوسټو چې کوم دی هغه مشیر کوي چې په کوم کې حقیقت نه ځکه چې دې کې دا کومه سخت وخت کې تکلیف وخت کې مشکلات دي په عمران خان باندې مشکلات دي مسله مشکلات ډېر زیات نو له هغه په دې مشکلاتو کې چې کوم دی کنه نو کوشش وکړي چې دا پیک نیوز چې کوم دی ځان ساتي او په حقیقت نیوز چې کوم دی کنه هغه به شک شیر کوي نو ان شاء الله خیر زنه نن او نن تحریک انصاف سره او سلام تحریک انصاف سره ان شاء الله خیر عمران خان زنده باد.